افغاني مټو دې بیرته جوړونه له چا کم نه یو د اونۍ ځانګړې خپرونه په دغه خپرونه کې د میدان وردګ ولایت له مسؤلو چارواکو سره د دوی په لاسته راوړنو کړنو راتلونکو پلانونو ځانګړې مرکې لرو. دغه خپرونه هره پنجشنبه شپه د 9 بجو له خبرونو وروسته اورېدلی شئ او تکرار یې د جمعې شپه له 8 تر 8:30 بجو اورېدلی شئ. د میدان وردګ ملي رادیو د مسؤلینو غږ تر تاسو او تاسو غږ تر مسؤلینو رسوي. سمدان کړو چې دنیا حیران شنه لچا کم نه یو و وطن ګل بد کړو. بسم الله الرحمن الرحیم. د میدان وردګ ملي رادیو قدرمن اوریدونکو په سلامونو او نیکو هیلو مو زه محبوب الله سروري هرکلی کوم. دونی ځانګړې خپرونه ده. قدرمن اوریدونکو د نړیوالو له لوري د کال خفه او خوشحاله هیوادونه هر کال اعلانیږي چې روان کال هم د 2025 خفه او خوشحاله هیوادونه اعلان کړي دي او دوی تل په خپل راپور کې افغانستان بیا هم د خفه هیوادونو یا تر ټولو کم خوشحاله هیوادونو په درجه بندۍ کې لومړی راوستی دی او د خوشحاله هیوادونو په سر کې چې دی فنلنډ دی او ډنمارک او آیسلند او سویډن ورپسې هیوادونه دي، خو افغانستان یې بیا هم د خفه هیوادونو په لومړي سر کې راوستی دی. دا چې دوی دا سروې څه ډول ترسره کوي او افغانستان ولې د دغه خفه هیوادونو په سر کې راځي، همدا او همدارنګه اوس افغانستان په کوم وضعیت کې دی، څه ډول دی، د خلکو وضعیت څه ډول دی، د نن ورځې خپرونه مو همدې ته ځانګړې کړې ده. د اسلامي امارت له راتګ وروسته افغانستان اوس بشپړ امن دی. دلته بنسټیزې پروژې روانې دي او دا چې نړیوال ولې دا راپور په د تل په شان بیا داسې ورکوي چې افغانستان خفه هیواد دی. د نن ورځې خپرونه مو په همدې برخه کې د میدان وردګ ولایت د علماو شورا له محترم رئیس شیخ عبدالهادي فضلي سره برابره کړې ده. هیله ده د خپرونې په اورېدو کې تر پایه راسره ملتیا وکړئ. ډېره زیاته مننه شیخ صاحب، ښه راغلاست درته وایي خپرونې ته. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. حامدا ومصلیا ومسلما اما بعد، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان كنتم مؤمنين. وايضا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم اني اعوذ بك من الهم والحزن. الحديث. لتا سنم ډیره مننه، الله دې اجر درکړي. په کوم موضوع باندې تاسو نن راغلي یاستئ په دې باندې موږ سره مرکه کوئ، نو ان شاء الله دې باندې به خبرو وکړو. په مقدمه کې زه غواړم تاسو سره چې دا کوم موضوع باندې ما سره مجلس غواړئ وکوئ، لنډه خبره کوم. داسې الحمدلله موږ تاسو مؤمنان یو، د افغانستان ټول ولسونه دا مؤمنان دي، مسلمانان دي، په الله جل جلاله یې عقیده ده او د رسول الله صلی الله علیه وسلم امتیان دي. قرآن کریم دا هغه کتاب ده چې د دوی مؤمن به او قانون یې ده. نو دغه په کال کې یو ځل د دنیا دغه نړیوال بین المللي هیوادونه چې ځان ته وایي هغې یو محاسبه لري چې دغه ملکونه ارزیابي کوي چې پلانی ملک په دې کې خفګان ډیر ده او پلانی ملک کې کم ده، او د اول سو، د دویم سو، د دریم سو. ایدیونه دوی خپل هغه اغراض نو په کې دوی دغه د افغانستان هیواد دم بدی کې راولي چې افغانستان دغه هیواد د سیدی ولسونو خلکو وګړي ده هغه پریشان دي په غم او مصیبت کې. نو تر مخه دغه خبره سوال به موږ په دې باندې عقیده ولروسي یو مؤمن د دې لپاره غم څه وخت روا ده. نو د مسلمان لپاره غم دا فقط په هغه وخت کې روا ده کله دنه یو طاعت دی الله پاتې سي. دویم که چیرته د معصیت ته نږدېوالی وکړي، په دغه دوه حالاتو کې دی باید رښتیا پریشانه سي، خفه سي، ځکه چې د الله جل جلاله نارضایتي په دې کې راغلې ده. دغه صورتونه غیر په نورو صورتونو کې غم کول، پریشانی کول دا ناروا ده. دا خو د مقدمې په شکل باندې دا خبره کوم. بالکل شیخ صاحب، ولې نړیوال اعلان کوي چې افغانستان غمجن هیواد؟ په تیر وختونو کې بیا دغه سروې تر سره کړې او د خپل سروې پایلې داسې اعلان کړي چې افغانستان
یو غمجن هیواد دی. دغه اعلان څوک ولې دوی داسې یو اعلان کوي؟ دغه دنیاوال ولې دا غواړي چې دا اعلان وکړي؟ نو دوی څه غرضونه دي پکې. اول غرض یې دا ده دوی په خلکو کې تشویش ایجادوي، خلکو یو تشویش خپور سي چې ولاده خو افغانستان کې رښتیا هم داسې خلک غمجن دي، هسې به غمجن ځان ورته ښکاري، هغه خلک خوشحاله وي لکه یو چاته چې ته ورته وایې ته مریض یې، هغه یې جوړ، خو دغه ټکی په ده کې بد اثر وکړي نو پریشانه غونته شي. دا خو رښتیا لکه اټګان نه په لارو کې ناست دي، خلکو ته وایي ولا تا کې دغه نښانې دي او ته داسې مریض معلومېږې، نو هغسې څوک خو هوښیار یا خو وایي زه په خپل ځان ښه پوهېږم زه جوړ روغ یم نه یم مریض. او څوک چې بیا لږ سره هغوی تشویشي نو هغه ته تشویش ولوېږي، نو دوی هم دغه د لارو ټاګان له ځانه جوړ کړي دي، خلکو ته وایي ته مریض یم. خلک دلته له خوشحالۍ نه هغه دوی د خپل زندگی ډکوي، خو دوی وایي چې نه د افغانستان خلک دا په خفګان کې دي او غمجن دي. دویم د خلکو د حکومت تر مابین کرکه، ځکه دغه خفګان او خوشحالي خو راځي، خو دا خو خامخا تر حکومت او تر ولس پورې، ځکه همدغه دوی رعایت یو حکومت تر دې تعلق لري، نو دوی غواړي دا خلک په دې بې باوره کې چې یاره داسې حکومت ده په تاسو چې تاسو یې داسې قیدګیره کړي، پریشانه کړي او له غم لاندې راوستي، خفګان لاندې راوستي، در حال کې چې دغسې نه خلک هم مسلمانان دي او دا حکومت هم چې په کوم قانون باندې چلیږي شریعت ته، د شریعت نه خواته او دا خواته یو ټکی نشته پکې، نو همدا د خلکو غوښتنې همدا د خلکو نظام خلک غواړي. خو خلک وایي لکه هغه مخته موږ تاسو یو قصه اورېدلې چې چا وزه لاره کې روانه کړې او خرڅولې، نو لاره کې څه خلک ورته درېدلي وو چې دا وزه نه ده، دا کوم بل شی ده که نه. نو دوی هم اوس دا غواړي چې دغه خپل هغه اصلي ښه قیمتي شی چې قیمتي نظام ده دا خلکو ته هغه کې بې قیمته کړي، کرکه را پیدا کړي، بې باوري را پیدا کړي. او دارنګه اوسني حالت چې موږ تاسو ګورو افغانستان دا نن سبا په بل فضا کې ده، د له هرې نګاه نه الحمدلله ترقي ده، پیشرفت ده. دوی غواړي په دغه ترقي او پیشرفت باندې یو سوری وغوړوي، دغه ترقي او پیشرفت د له خلکو نه هیر کړي، د خلکو نظر بیخي له هغه نه بیل کړي، لرې کړي ترې نه. نو دغه د دنیا د هیوادونو دغه مقصد ده چې د موږ د ولسونو مینه او د ولسونو محبت او د ولسونو یووالی، د ولسونو اتفاق د دوی نشي زغملی. نو ځکه خو دغسې بې بنیاده خبرې وخت ناوخته کوي. راځم بلې خبرې ته، عجیبه کیسه دا ده، افغانستان سه 50 کاله جګړې ځپلی، په سره اور کې سوځېدلی، او همدغه هیوادونه چې دا اعلان کوي همدغه سوځولی ده. دلته هغه بمونه، هغه مرمۍ، هغه بارود چې په دنیا کې جوړ شوي هغه دوی دلته ازمیلی دي. هر ښار ته چې ځې هغه نښانې پکې ښکاري، هر کلي ته چې ځې هغه کنډوالي قصې درته کوي، هره لاره کې چې ځې د شهیدانو هغه بیرغونه او مقبرې دا تا ته دا حکایت کوي چې دلته وړاندې داسې یو وحشت تېر سوی، یرغل تېر سوی، یو یرغل نه لکه یو کور چې وسوځېږي. نو دا خو سوځېدلی کور ده او زخمی وجود ده. اوس اله د دې د مرهم کولو، د دې د پټۍ کولو، د دې د جوړولو، د دې د صافولو وخت ته په دې باندې موږ او دغه نظام د ولسونه د خلک په دې باندې لګیا دي. نو دوی اوس دغه نشي زغملی، دوی وایي چې بیرته باید په مغه حالت کې وي. نو افغانستان اوس الحمدلله د پیشرفت په حالت کې د ترقۍ په حالت کې ده، دغه دوی زغملی سي نه. نو له دې وجې نه خلکو کې هغه نظریه خپروي چې افغانستان دا ډېر غمجن هیواد ده او ډیر پریشانه ده، در حال کې چې دغه غمجن کېدل او پریشانه کېدل دا دوی راوړي وو، دا دوی کړي ول. خو اوس د هغه غمجن کېدلو بیرته لمن ټولیږي، د هغه ټغر ټولیږي. لکه زه په ثبوت سره وایم انصاف به وکړو، انصاف. نو افغانستان چې کله د روسانو اشغال، د کمونستانو اشغال، بیا د امریکایانو اشغال، دا 50 کاله چې اشغال کې پاتې سوی، د افغانستان ډیری وګړي دا مهاجر سوي. نو خامخا د یو کور نیم خلک چې دلته یې نیم په بل وطن کې دا پریشانه که نو د پریشانۍ حالت خو هغه وخت و. اوس هماغه مهاجر بیرته را روان دي، موږ یې ګورو
په لکاو په زرهاو مهاجرین هغه له ګاونډیو هیوادونو راځي افغانستان ته. نو چې افغانستان کې دا ظرفیت په الحال وایي نه دغه مهاجرین دلته راتللی سوی دیو ته ځای برابرېدلی سوی نه سو کېدلی که نه. دغه د قومونو تر مابین د ولسونو تر مابین چې کوم دوی زهر شیندلي ول وړاندې نه د جمهوریت په وخت کې د اشغال په وخت کې خصوصا د امریکایي اشغال په وخت کې هغه تعصب ختم سو، سمت فرستی ختم سوې. ازاره شیعه دا راځي د سني په کلي کې ځان امن حسابوي، سني ځي د ازاره په سیمه کې ځان امن حسابوي، پښتون د پارسیبان په سیمه کې، پارسیبان د پښتون سیمه کې، د هلمند سړی ځي بدخشان ته، د بدخشان سړی ځي هلمند ته. نو د افغانستان اوس اله بیرته دغه د کور یووالی او د خپل کورنۍ د غړو چې کوم مهاجر ول د افغانستان دا بیرته افغانستان ته راتګ، نو دا خو په دغه زخم باندې هغه د پټۍ لګولو وخت ده، د مرهم لګولو وخت ده، اوس خو د خوشحالۍ وخت ده، د خفګان نه ده. هو څنګه دا ورسره یې خامخه د هر یو موږ د پخوانی حکایت کوي، قصه راته کوي چې دغه درد د خلکیانو د وخت پاتې ده، دغه درد د پرچمیانو پاتې ده، دغه د امریکایي اشغالګرو د وخت پاتې ده. ما درته قصه وکوله چې هر کلي ته که لاړ سو، هر ښار ته چې ځو، په دې هره لاره باندې ځو، دغه د کابل کندهار سړک و دا خو اوس پوخ سو. خو که چېرته پخوانی تصویر در سره وي چې څومره ورانۍ او څومره ویجاړۍ او حکایت او قصه دا پکې پرته ده، نو اصل کې خو غم هغه پخوانی و. دغه اوس حالت کې خو د غم د ورکېدلو وخت ده، اوس خو د هغه زخمونو د مرهم کېدلو وخت ده. خو دنیاوال دغه شی موږ سره نسي زغملی، مسلمانانو باندې نسي زغملی، بیا افغانانو سره نسي. بل منګه وړاندې نه دغه د ولسونه چې کوم افغانستان کې اوسېدل دي یو د غفلت وخت تېر سوی د ور باندې، تعلیم پکې نه و، یو مکتب او لیسه به چېرته په ولایت کې ول یا به نه ول. همدا د خپل ولایت قصه موږ تاسو ته کوو، د موږ په دې ولسوالۍ کې نو هغه یو لیسه دغه د مسلم کلی چې ورته وایي دغلته یو لیسه وله، نو نور لیسې یا داسې مکتب او پوهنتون او یا داسې دیني جامعې دا نه وي په افغانستان کې. د دیني جامعې دا ډېرې کمې محدودې ویلې پکې. نو اوس هغه هر څه لوړ سوي دي، داسې ولایت نشته چې پوهنتون نه لري، داسې لوی کلی قریه نشته چې لیسه نه لري، مکتب نه لري، ابتدایه سته، متوسطه سته، لیسه سته، دا رنګه دیني جامعې سته. او افغانستان اوس د تخصصاتو ادارې لري، دلته تخصصات کېږي. نو دا اوس مونږ له غفلت نه راوتلي یو. نو دا داسې ده لکه یو څوک چې په ساتیریو باندې ته خوشحال ساتي، نو هغه ساتیري خو د بل ورځې دپاره بیا خفګان یي که نه. نو اوس میله ولسونه او ځوانان او خلک دې ته راماده کړي دي چې موږ بیرته له دنیا سره ځان په دې تعلیم باندې سیال کو، پرمختګ وکړو، ترقي وکړو، هیواد آباد کو. نو دا د موږ د خوشحالۍ وخت ده. نړیوال بیرته موږ غواړي هغه د غفلت کندې ته موږ ټیل وهي چې په هغې کې تاسو خوشحاله یاستئ. اوس مثلا دغسې د افغانستان له نشیانو له پوډریانو نه ډکو د اشغال په دوران کې هر چېرته پراته و، دا د خفګان وخت و که دا اوس نشیان په شفاخانو کې بستر سوي دي او دوا علاج لاندې دي، خو هغه د درد وخت و، دغه خو نه دی د درد. دا خو بیرته یو څوک پیدا سه، یو سرپرست پیدا سه، یو سرپرست هغه بیرته د معتادینو د مریضانو د علاج شروع که. نو دا خو بیرته اوس د شکر جای ده، د حمد جای ده، د خوشحالۍ جای ده. اوس خو موږ د خوشحالۍ په درشل کې یو، هغه چې د غم درشل و هغه پخوانی و مخکینی و. ډیره زیاته مننه شیخ صاحب. د اسلامي امارت په راتګ سره واقعا هم افغانستان امن دی، لکه تاسو چې یادونه وکړه، کولی شي د هرې سیمې سړی د افغانستان په ټولو ساحو کې په بشپړ امن سره وګرځي. همدغه یوه د خوشحالۍ نښه ده چې ته چیرته ویره ونه لرې او وګرځي. شیخ صاحب وړاندې هم تاسو یادونه وکړه چې افغانستان ته دغه غمونه مصیبتونه د چا له لورې راوړل شوي. خو یو ځل بیا دا پوښتو، افغانستان ته د اسلامي امارت له راتګ وړاندې چې کومو ناخوالو سره مخ وو، دا غمونه چا راوړي وو چې اوس اسلامي امارت په ورو ورو په ټولولو حال کې دی او هغه ساحه او هغه فضا بیرته د خوشحالیو لوري ته روانه ده؟ نو دا خو بیا د انصاف خبره کوو چې انصاف به کوو. افغانستان په دې کې د ظاهر شاه باچایي هغه وخت خو موږ وونه، خو دغه کوم سپین ږیري چې دغه وخت پاتې وي، نو د ظاهر شاه باچایي و آرامه باچایي و، کار یې هلکه یې د ډېر کې د افغانستان امن و. سردار داود خان ظاهر شاه له باچایي نه لرې که لکه یو وړه کودتا چې پې وکړي او دی کېناست، هغه شاهي نظام یې ختم که
جمهوری نظام راوست، دیموکراتي نظام راوست. سردار داود خان باچایي وه، په ده باندې بیا خلقیانو کمونیستانو کودتا وکوله. د دې کودتا په نتیجه کې دی ووژل سو، نظام خراب سو او حکومت د کمونیستانو لاسته راغی. دغه وخت نه د افغانستان د تباهۍ شروع او پیلامه له دغه وخت نه سوې ده. بیا له هغه نه وروسته د افغانستان ولسونه دې ته مجبور سوي دي چې د خپل ځان، ناموس، عقیدې د دفاع دپاره که هر څه په دوی راځي، که په تش لاس هم وي، دوی د خلقیانو، دوی د شورویانو ایدیو په مقابل کې جهاد وکاوه او بیا هجرتونه وسول، په لکاو باندې معلول پیدا سول، په دې ولسونو کې په 1.5 میلیون پورې شهیدان وسول، کلی وران سول، ښارونه وران سول او دارنګه تر 3 میلیونه پورې افغانان دا مهاجر سول ګاونډي هیوادونو ته، بلکې له ګاونډیو نه پسې دغسې سرایت وکاوه، لرې هیوادونو ته لاړل، سره مهاجر سول، مجبوره سول. افغانستان ته له دغه جنه غم را شروع سو، له دغه جنه خفګان را شروع سو، له دغه جنه مصیبت را شروع سو او دغه درد را روان سو. کله چې افغانستان نه د روسانو د اشغال ټول کړل سو او د افغانانو د مقدس جهاد او مبارزې په نتیجه کې روسان وشړل سول، افغانستان آزاد سو. نو ایدې نه پس بیا متاسفانه چې هغه د جهاد نتیجه ده پاتې نه سوله جوړه سالمه، په لاس باندې چاته ورنغله. دا خپل مابین کې جګړې جنګونه شروع سو، تنظیم جنګي شروع سولې، چون واحد نظام نه و په هغه وخت کې. نو دغه بیا دویم درد و، افغانای درد نه دغه بیا ډیر بیکاره و. دا په دې و چې دلته ورور په ورور توپک راواړه، دلته کله په خپل مابین کې سره په تفریقو په اختلاف سو، خار په خپل مابین کې په تفریقو، قوم په خپل مابین کې په تفریقو په اختلاف سو، چې نړیوالو دغه سازشونه هم د نړیوالو له وړاندې دا طرحه ورته جوړه کړې وه چې په دغه شکل باندې به دوی که افغانستان ونیسي نو بیا به دوی تیاره تفریقې وي. نو تفریقه چې چېرته وي هلته خامخا عادت دا ده چې هغه ځای کې به بیا دغه جنګونه هم راځي، وژنې به هم راځي، اختلافونه به هم راځي. نو دغه شیان بیا وصل دا دویم لوی درد ول چې بالاخره بیا هغه متدین مجاهدین و مبارزین علما او د افغانستان دغه نیک خلک ولسونه دا بیا د مرحوم امیر المؤمنین مولا محمد عمر مجاهد رحمه الله د په مشرۍ کې بیا را پورته سول. بیا دغه شر او فساد او دغه غارت او چور او چپاول او پاټک سالارۍ دغه بیا له دغه خاورې نه پسې ورک کړل. نو هغه وخت کې بیا دغه پیدا سو، امید پیدا سو چې یاره نور به انشاءالله افغانستان ته څوک نه اشغالګر راولي، نه به بیا داسې درد او غم پیښیږي، آرامي سوه، امن سو، سوکالي سوه. خو بدبختانه او متاسفانه چې د دنیاوالو نیتونه دا بیا خرابول او دلته څه د مونږ د افغانستان هغه خرڅ سوي خلک، بې ضمیره خلک دا هم ورسره ملګري سول. اشغالګري امریکایان دا بیا د افغانستان او د افغانانو تر کورونو راوستله او بیا 20 کاله هغه څه وسول چې په دې 20 کاله کې کوم ظلمونه، کوم وحشتونه چې د دنیاوالو زده وغه ټول وکول، یو شی پرې نه ښودل. که د شپې چاپې وې، که زندانونه وه، که بمبارونه وه، که هغه نور چې دوی کوم وحشت په وس رسېده، کوم شکنجې وي فکري ذهني، دارنګه چې کوم توان دوی درلوده او د قومونو مابین کې د نفرتونه، اختلافونه، دغه ټول شیان د 20 کاله دوی بیا په دغه باندې کار وکاوه او دلته به د 20 کاله کې چې کوم هغه نظام و، هغه نظام هم یو فاسد نظام و او داسې خلک و پکې چې هغوی دلته د افغانانو د درد دوا نشو جوړېدلی، بلکې دوی هم په زخم باندې دغه مالګې ورسره شیندلې. نو دا زخمونه، دا کړاوونه د افغانستان ته دا یو انصاف والا خبره ده، دا له هغه جې را شروع سوي دي. اوس وخت کې دغه دردونه ټول ورک سول. کله چې فتح راغله مونږ تاسو یې عملي ګورو. اعلان له فتح نه تر مخ دا اوسه چې ګورې افغانانو سادهګان کېږئ، ما
پردي تاسو خپلوان دي نه خپلم نه دي. حتی زه د جهاد د وخت دغلته شاهدي درته درکوم چې د جهاد اوله شروع چې په دغه ولایت کې وسول مجاهدینو په داخلي خلکو باندې ډز نه کاوه اول. دې لپاره وای دا د افغانستان وګړي دي. د افغانستان د افغاني کور ته باید غم مونږ ورنه ولو په اسانه. باید دوی پوکو په دې ستاش سره د مونږ سستانه پریدي د اشغالګر په دې وطن کې وځپل سي. دا وطن بیرته مونږ تاسو ته پاتې لکه چې دا ومسول. حتی د شپې شبنامې وي خطونه به د مجاهدینو د خلکو تخبرول چې ګوري د اشغالګرو سره تاسو کار مه کوئ، موږ تاسو سره څه کار نه لرو. خو دا چا نه پرېښودل له دې خلکو نه غلطه استفاده وکوله. څوک چې دلته په راز کې ول هغوی دغه ځوانان غلط استعمالول. د وطن او د چی شي نوم یې ورکاوه د وطن دفاع ده در حال کې چې افغانستان له اشغالګرو نه ډک و، نه د وطن دفاع و نه بل و نه بل و. نو دا هغه لوی دردونه دي. خو الحمدلله چې دا کوم نظام د اسلامي امارت د فتح نه مخکې اعلان وکاو چې ټولو ته امن، توپک کېدی له جنګ لاس واخلی امن. که هر څوک پرون د زه وزلی یم د ما قاتل یې هر څه دې راسره کړي دي تا دپاره امن ده. په همغه باندې عمل وسو. الحمدلله تر اوسه پورې مونږ د ګورو اوس په افغانستان کې چې څوک هم د افغانستان وګړي دي د ټولو دپاره عدالت یو عدالت ده، د ټولو دپاره حقوق یو حقوق دي. چېرته په محکمه کې داسې نه دي سوي چې چاته ویل سوي چې یاره ته په دغه نظام کې وي د تا دپاره حکم داسې ده او د دې دپاره حکم داسې ده. دا نشته. نه به څوک راته ثابت کړی چې نه دا داسې ده. نو اوس افغانستان د خوشحالۍ ځای ته راغلی که نه. دا خو یو لوی خوشحالي ده چې په یو ځای کې انصاف وي، په یو ځای کې عدالت وي. دا څومره لویه خبره ده. نو همغه اعلان همغه امن ټولو دپاره امن اوس هم داسې ده چې د افغانستان د آبادۍ په درشل کې ده. افغانستان د پرمختګ په درشل کې ده. افغانستان دا به نور په هغه پخواني حالت هغې کندې ته نه غورځېږي چې هغه خلکو وړاندې لیدلی و. نو ځکه دنیاوال دا خبره کوي چې یاره دا خو ډېر غمجن هېواد ده. دغه خوشحالي دی په دې خلکو باندې فرزونه ده. حکومت د دغه خوشحالۍ او سوکالۍ د ساتلو لپاره د دایمي کولو لپاره حکومت او همدارنګه هم خلک څه مسؤلیتونه لري؟ نو حکومت لکه الله جل جلاله فرمایي ان الله یأمر بالعدل والاحسان. الله امر په عدل او په احسان باندې کوي. حکومت کسی عدلی دا به دوام پیدا کوي، دا به بقا پیدا کوي، دې سره د ولسونو مینه پیدا کېږي، انصاف یې پکې، احسان یې له خلکو سره نیکي، د خلکو خدمت یې. نو حکومت لپاره لازم دا ده چې هغه به عدل کوي، انصاف به کوي، د خلکو خدمت به کوي، د خلکو د دین د ناموس نه له سره له ماله دې نه به ساتنه کوي. دارنګه هغه پخوانۍ بدبینۍ چې کومې دلته د ولسونو کې وي هغه ټول د خلکو نه ختمول او ټول خلک په اسلامي نظام باندې راجمع کول. د افغانستان لپاره هغه اساسي کارونه کول، اساسي کارونه لکه څنګه چې د اوسنۍ دنیا مونږ ګورو په هر اړخ باندې چې دوی کې اقتصاد ده، کې دوی سیاست ده، کې دوی تعلیم ده، که کوم چې د ملک احتیاج ورته د ولسونو ورته احتیاج وي هغه ټول شیان او هغه ټولې ادارې هغه ټول اساسات هغه ته وده ورکول او هغه ته اولویت ورکول، پرمختګ ورکول دغه د حکومت ذمہواری ده، د حکومت مسؤلیت ده. او الحمدلله په دې باندې عدالت هم د کار ور باندې کوي. پاتې سول ولسونه د ولسونو لپاره نو اطاعت کول. په اطاعت باندې دلته د افغانستان کې د 50 کاله دغه یو لوی بدبختی بل را پیدا شوې ده چې د خلک د حکومت هغه حیثیت چې حکومت لري په هغه باندې دوی قایل کېږي نه ورته. نو دا خلک د حکومت هغه حیثیت چې کوم لري لکه دا خو اسلامي نظام ده کنه، دا خو داسې حکومت نه ده چې اوس د مخکینیو فساد ادارې یا د اشغال د وخت هغه په باندې سړی پرتله او قیاس ور باندې وکړي. نو د حکومت اطاعت کول، هر حکم چې راشي په دې کې د منګه کامیابی ده. یو وړکی شخصي د چا نه پي، یو د ټول ملک نه پي. د حکومت په اطاعت کې د ټول ملک نافه ده، د ټول ملک د ټول خلکو په دې کې نافه ده او ګټه ده پکې، خیرخواهي ده پکې. نو اطاعت باید وشي. دارنګه د آخرت نه پده پکې، ځکه دا خو هغه حکومت چې اسلامي حکومت، اسلامي حکومت اطاعت کول دا ثواب لري. الله جل جلاله په دې باندې حکم کړی ده یا ایها الذین آمنوا اطیعوا الله واطیعوا الرسول اولی الامر منکم. دویم له اطاعت سره دومره پورا همکاري کول چې حکومت دا ونه وایي چې زه 2 لک اردو لرم یا 1 لک اردو لرم یا 3 لک. نه افغانستان کې څونه کسان دي؟ 40 میلیونه. موږ څونه اردو لرو؟ 40 میلیونه اردو لرو.
نر او ښځې د موږ اردو دي. څومره استخبارات لرو 40 میلیونه، څومره شرطه لرو 40 میلیونه، څومره منګه په د حکومت هر هغه اداره چې افرادو ته عسکرو ته ضرورت لري، مامورینو ته ضرورت لري، نو دا ټول ولس، ټول همکار، ټول له حکومت سره یو لاس یو موټی، نو موږ به په ډیر کم وخت کې دغه حکومت خو داسې وي چې دا څومره قوي شي، له ده سره ولسونه قوي کېږي. نو د موږ د همکاریو د مرستو د وجې نه به د حکومت دومره قوي شي، مضبوط به شي چې د افغانستان د هر وګړي دپاره به حتی داسې وکړي چې کور ته به تنخواه حواله وي، په کور کې به ناست ده ته به تنخواه کور ته ورسول کېږي. امن به داسې امن چې د بچی دی د باندې وځي، دی به نه یېرېږي چې یاره د باندې غله نه یا اختطافګر نه یا چېرته څه بل څه ونه سي. دارنګه بهرنۍ دفاع به هم دومره قوي ځکه د دنیا خلک خو په دې باندې پوهېږي دا غیور قوم داسې د خلکو موږ نه استفاده کوله، د موږ له تفریقې نه یې کوله چې یعنې دا سره متحد سي، یو موټی سي، یو قوت سي، او د حکومت سره داسې لاس سره ورکړي او بیا د دنیا خلک هغه موږ ته په بده سترګه لا نسي راکتلی. نو کوم ارمانونه چې د موږ د مخکینیو خلکو درلودل هغه به په اوس وخت کې انشاءالله بیا څه سي پوره سي. نو دغه خبرې وي په دغه موضوع باندې چې موږ تاسو سره شریک کړی دي. الله جل جلاله دې موږ ولسونه د افغانستان هغه هوښیار کې بیدار کې آخر کې دغه یو خبره بله کوم چې یو د میډیا باندې معمولی خبره پورته سي ټول چغې ورسره شروع کړي، تصدیق ته بیخي څوک ګوري نه. لکه دا اوس که چا وویلې چې یاره ورځ نه ده شپه ده، توره شپه ده، ګوري نه دی باندې، بس اتي ډایرکټ لیکي چې توره شپه ده، شپه ده، لمر لاړ ولوېده ښه. او که په شپه کې ویل چې لمر راختلی، اتي بیا وایي لمر راختلی، خلک وایي نه، تحقیق وکوئ تر څو چې له موثقې رسنۍ نه او له موثق ادرس نه تاسو ته خبر نه وي رسېدلی، د یو چا په رابطه باندې، یو ادارې په رابطه باندې، د یو شخص په رابطه باندې، په افواهاتو باندې. دنیاوال خو غواړي دغسې چې موږ همیشه دغسې وساتي چې افواهاتو پسې موږ روان یاستو، حقایق به له موږ نه پاتې. نو چې حقایقو ته موږ توجه وکړو، له افواهاتو نه موږ ځان وساتو. اخر کې دغه خبره کوم، الله دې موږ تاسو ته ټولو ته عمل توفیق نصیب وګرځي. وصلی الله تعالی علی خیر خلق محمد وعلى اله وصحبه اجمعین برحمتک. ډیره زیاته مننه کوم شیخ صاحب. قدرمن اوریدونکو، د اونۍ ځانګړې خپرونه وه چې د نړیوالو وروستۍ هغه اعلامیې ته چې پکې افغانستان خپه او غمجن هیواد یاد کړی و او د دغه هیواد وګړي خپه یاد کړي، همدې ته ځانګړې کړې وه. شیخ صاحب په خپلو خبرو کې درته وویل او یوه یادونه باید دا وکړي چې د اسلامي اماراتو له راتګ وروسته اوس هیواد امن دی او همدارنګه نظام مو شرعي نظام دی، او همدغه د خوښۍ تر ټولو یوه هغه مهمه نقطه ده او امنیت هغه څه دی چې ورسره هیوادوال خوشحاله دي. زموږ د نن ورځې خپرونه پر همدې ځای پای ته رسېږي. تر بیا بلې مو په بښونکي متعال رب سپارم. ښاد او آباد اوسئ. افغاني موجود بیرته جوړونه له چا کم نه یو. د اونۍ ځانګړې خپرونه په دغه خپرونه کې د میدان وردګ ولایت له مسؤلو چارواکو سره د دوی په لاسته راوړنو، کړنو، راتلونکو پلانونو ځانګړې مرکې لرو. دغه خپرونه هره پنجشنبې شپه د 9 بجو له خبرونو وروسته اورېدلی شئ او تکرار د جمعې شپه له 8 تر 8:30 بجو اورېدلی شئ. د میدان وردګ ملي رادیو د مسؤلینو غږ تر تاسې او ستاسو غږ تر مسؤلینو رسوي. سمدان کړو چې دنیا حیران شي، نه له چا کم نه یو. وطن ګل بد